نظم مې لیکلی دی خو هغه داسې بېکاره غوندې کې دی تاسو بې خوښ نه کوي نظم دی لږ اوږدم دی خو ښه به پوهېدم خو بس نه به پوهېدم د نظم عنوان داسې دی چې د خپلو ارمانونو قاتلان مې پیژانده باور وکړه د ځمکې خدایان مې پیژانده وحشیان مې پیژانده جی انسانان مې پیژانده د دې وطن دا ټول داړه ماران مې پیژانده که غږ به مې کوو چرته ژوندی پاتې کېدمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه او د قام مې راته ټولې بدبختۍ معلومېدې خو غږ پورته کولو کې سختۍ معلومېدې اغیار ته به مې ځکه مجبورۍ معلومېدې دا نښې د احساسې کمترۍ معلومېدې د ننګ په هر ډګر کې به په رستو رستو تلمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه ښه به پوهېدمه چې دوه مخې یارانې دي اوس دور بدل شوی الفتونه بېمانې دي وطن کې مو د ډېرو معدنیاتو سرچینې دي زمونږ پکې په برخه تکې سپینې هندوانې دي نو د لوړ قامت سړی له خپل معیاره غورځېدمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه ښه به پوهېدمه چې بس ډېره بېوسي وجي پاتې مې له سیالو سره هر قسمه سیالي وجي څه خو د ځمکې د خدایانو خدایي وجي دا ټوله په ما د خپل غربت مهرباني وجي زه به مې یارانو ته په دې پاتې راتلمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه ښه به پوهېدم چې په نصیب مې شوګیرې وي حالاتو چلولې مې په زړه د غم ارې وي ستورې د سماج سره په لاسو کې تېرې وي نصیب کې مې ډیوې نه وي نصیب کې مې تیارې وي نو زه لکه د اوښکو غلی غلی سسېدمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه د عقل خاوندان پکې د ځان سره په جنگ دي عبیده دا فکرونه د انسان څومره بدرنګ دي عبیده زمانې د بې حسۍ وهلي بنګ دي عبیده بس یو ستا پکې خویونه د ملنګ دي نو عبیده د کڼو په ښار کې هسې غږېدمه ښه به پوهېدمه خو بس نه به پوهېدمه دا چې دوه لویشتې له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کم وحشت او کم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدو نو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدو نو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم چې فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم او له هر طرفه یې د جنگ په سپو مات کړی یم اندام له پاکستانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې د جنگ په سپو مات کړی یم اندام له پاکستانه پاتې شوی یم او د خپل لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عابد ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم او دا اخرنۍ غزل بس چې راته پرته د ارمانونو جنازه پوښتنو خبر مې یې که نه د کار په اندازه پوښتنو او زما د خولې خندا د ډېرو محرومو مجموعه د لیونتوب به مې زر واوره یوازه پوښتنو زما د خولې خندا د ډېرو محرومو مجموعه د لیونتوب به مې زر واوره یوازه پوښتنو زه ګورې مینې محبت له معیار نه ټاکمه زما د زړه په کور کې نشته دروازه پوښتنو زه ګورې مینې محبت له معیار نه ټاکمه زما د زړه په کور کې نشته دروازه پوښتنو په ژوندانه راله احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پوښتنو په ژوندانه راله احساس د خپلولۍ راکړئ ویر به مې نه کوئ د قبر په خازه پوښتنو زما د زړه په دشت اور د بیلتانه بلیږي د مخ څېره مې ځکه نه ښکاري تازه پوښتنو او باور مو شابد هغه عابد نه دی پاتې اوس مې د ژوند هغسې نشته دی مزه پوښتنو او اخرې شعر بس چې سترغلو کې مې نظر وکړه پړسوب ته درد مې ټوله شپه نه پرېږدي خوب ته اندېښنو راله په سر کې جالې وکړې تنهایۍ ظالمې جوړ کړم لیونتوب ته د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته د یار مخ دی په خندا ورغاړې وزم سپی رقیب مې هم حیران دی سړیتوب ته اخ د ړنګ وزیرستان او کابل جان مې مثال پاتې شولو هر ښار یا شوب ته د احساس او مایوسۍ په غیږ کې تنګ یم ما واپس کړه ربه بیرته ماشومتوب ته او چې قسمت دې مهربانه شي عبیده نو راټیټ شي قامتونه یو خاکروب ته بس ډېره مننه